السلام علیکم. تیر ځل په 2021 کې د اسرائیل او د فلسطین تنازعه د شیخ جره په معامله باندې شوی وه. اوس دا ځل تاسو بیایي نه چې هغه تنازعه راودرېده. دا ځل یې څه وجه ده؟ ګوره، په 5 اپریل باندې، په 5 اپریل باندې د دې یهودیانو یو اختر و. هغې اختر ته وایي عید الفصح، په انګلیش کې ورته پاس اوور وایي. دا دوی هغه ورځ مناوخي په کومه ورځ باندې چې بني اسرائیلو، مطلب دوی د دوی ابا او اجدادو د فرعون نه خلاصی مونته و، د موسی علیه السلام سره تللي وو که نه، دریاینی یې پاس کړی او په هغوی باندې په فرعون دلی باندې د هغوی په ډلې باندې دریاینی راغلی و، نو دوی ته خلاصی مونده و. دغې ورځې د دې عیدالفصح یا په انګلیش کې ورته پاسوور وایي. او دا دوی مناوخي و، دا ځل په 5 اپریل باندې. په 5 اپریل باندې تاسو ته پته ده چې د مسلمانانو د رمضان میاشت آل ریډي شروع وه، روژه شروع وه. او په روژه کې په مسجد الاقصی کې، په کوم ځای کې؟ په مسجد الاقصی کې، صحیح شو، مسلمانان په ګڼ شمیر کې، په غټ تعداد کې هر روژه کې راغونډېږي. او دا آلریډي داسې غټ تعداد کې مسلمانان راغونډېدل، په دوی باندې یو پرشر جوړی. نو اوس دا ځل څنګه چلو شو؟ اوس دا مسجد الاقصی نه ده، د دې دپاره اسرائیل والا رولز داسې کېښودي دي، حالان کې دا د یونایټډ نیشنز یروشلم چې څومره 8% دی، هغه تاسو ته ما ویلو د یونایټډ نیشن په قبضه کې دی. هغوی وایي چې یاره د دې کنټرول به مونږ ځان سره ساتي چې تنازعات جوړ نه شي. خو بیا هم اسرائیلي سیکیورټي فورسز په دغه ځای کې دخل اندازي کوي. نو د اسرائیل والا د مسجد الاقصی د پاره داسې رولز کې ښودي دي چې دلته کې مسلمانان نه دي مسلمز، دوی چکر لراتلی شي، او نان مسلمز نه دي چې کوم مسلمانان نه دي، هغوی هم چکر لراتلی شي. فرق صرف دا دی چې دلته کې مسلمانان عبادت کولی شي، او نان مسلم پکې عبادت نشي کولی، چکر ورته دواړه را لګولی شي، صحیح شو. اوس په دې کې ځینې یهودیان داسې دي چې هغوی د چکر په بانه مسجد الاقصی ته دننه ورننوځي، او په هغې کې بعض اوقات عبادت شوی دی د یهودیانو په ترو باندې. نو اوس چې کوم دا عیدالفصح د دوی پاس اوور، نو په هغې کې دا خبره مشهوره شوله چې ځینې یهودیان وایي چې مونږ به وځو مسجد الاقصی ته به ننوځو، او هلته به یو چیلی الالو. نو د دې نه مسلمانان خبر شو، نو هغوی د ځان سره خپله اسلحه څه خو د هغوی سره څه دي، د فلسطینیانو سره دغه کاڼي دي چېرته لیندۍ ورسره دغه راواخیستل، د هغوی سره نور څه شته دی نه، او نه یې دوی پرېږدي څه ته. نو هغه کاڼي او هغه لیندۍ وغیره راواخیستل، نو هغه په د هغې سره په مسجد الاقصی کې دننه، او ځینې ورسره فایر ورک شو په مسجد الاقصی کې دننه دېره شو. نو اوس اسرائیلي سیکیورټي فورسز نه دی چې کوم د اسرائیل پولیس دي، هغه د اسرائیل پولیس راغله. هغې ورته وویل چې ګورئ، داسې کار دی چې مونږ ته دا ګرنټي درکوو چې دلته کې څوک چیلی نشي حلالولی، خو تاسو چې کوم دا ګروپینګ دلته کې جوړ کړی، دا وایلنس پیدا کولی شي، دا لا این اډر متاثره کولی شي. لهذا تاسو لاړ شئ د دې ځای نه، اوځئ خپل عبادت، چې کوم کسان راغلي صرف خپل عبادت وکړئ، یا روژه ماتی کوئ هغه وکړئ. باقي د مونږ ګرنټي درکوو چې دلته کې به څوک زمونږ نه یهودیان عبادت یا چیلی حلالول دا وغیره ونه کړي. دا اسرائیلي سیکیورټي فورسز ورته وي. خو فلسطینیان وایي چې نه، دا ګرنټي تاسو مخکې مونږ له 100 پیرې راکړې، خو دلته کې بیا هم یهودیان راشي، په تیر ځل هم راغلي وو، او هغوی خپل عبادت وکړي. نو دوی خپله وایي او هغوی خپله وایي. په دې طریقه باندې هغه تنازعاتو لږ غونته کې اور ونیوو، د یو بل سره سرګرم شو، تیز شو. نو چې تیز ورغلل جړپ شروع شو، نو د یو بل سره یې لاس واچولو. اوس په مسجد الاقصی کې خو فلسطینیان ښه کافي سیوا دي، نو دوی پرې سټن ګرنیټ ځي، بیا لاټي چارج وغیره دا سټارټ کړو. د هغې د ویډیوز وشو، هغه ښه کافي وایرل لاړل په انټرنیټ باندې. نو چې کله په انټرنیټ باندې وایرل لاړل، اوس دیخوا ګوره څه داسې تقریبا چې څه داسې میپ دی کنه، د اسرائیل او د فلسطین. اوس په هغې کې دا ویسټ بینک دی، ویسټ بینک. اوس خو پکې فلسطین ډېر زیات کم پاتې شوی دی، 12% یا څه د پاسه 12% پاتې شوی دی. او دا پکې غازه ده، غازه دا دواړه ایریا د فلسطین سره دي، صحیح شوله. اوس تیر ظلم چې کوم کلیش شوی و د اسرائیل او د فلسطین په منځ کې تنازعه شوی و، نو هغه په دې ځای کې یو تنظیم دی، دا کوم نوم چې تاسو اورئ، حماس. دا یو مسلح تنظیم دی، دا داسې تنظیم دی چې د هغوی سره خپله اسلحه ده، او دوی جهاد کوي د اسرائیل خلاف. نو هغوی چې دی، نو خپل میزایل یې ورسره وي، او هغه میزایل یې په دې اسرائیل باندې فایر کړلې، مسلسل یې پرې فایر کړلې، هغه تاسو کتلی دي. اوس همدغه شانتې کې میزایل فایرنګ بیا شوی دی، او هغه د لبنان دې طرف ته، لبنان دی، د لبنان د طرف نه شوی دی. او ښه کافي هیوي میزایل فایرنګ، راکټ فایرنګ په دوی باندې شوی دی. او د هغې په جواب کې اسرائیل والا تللي دي، په هغې باندې ایر سټرایکس، د ایر فورس په ترو باندې میزایل یې ورغورځولي دي. اوس به تاسو وایئ چې یاره دومره په زرګونو تعداد کې دي دا راکټ یې ورویشتي، په دې اسرائیل کې څوک زخمي یا خراب ولې نه شو؟
د اسرائیل سره خپل یو سکیورټي سیستم دی، هغه ته ډوم سیستم، آیرن ډوم سیستم وای، او هغه داسې سیستم دی چې هغه وګوره دا یو علاقه ده کنه، د دینه ګیر چاپیره داسې شواګانې ګیر چاپیره تاو شوي دي داسې، او دا آلریډي د یو اے آی آرټیفیشل انټیلیجنس په ترو باندې ریډ کیږي او د کمپیوټرو سره کنیکټډ یو سیستم دی. دلته چې کله دا راکټ میزایل را ننوځي نو دې دنه په ډیفنس کې یو بل میزایل د ځمکې نه پاسي، د هغه خوا لځي او د هغه سره بلاسټ کیږي په هوا کې ختموي، نو هغه میزایل ښکته نشي را رسېدلی. ډیټیل باس به چېرته کې بل لیکچر کې وکړو د دوی سره چې کم کم ډیفنس سیستم وي د اسرائیل سره، نو هغه میزایل ښکته نه را رسېږي، خو چې دوی کله په زرګونو تعداد کې ورفایر کړي نو یو نیم دوه تې ښکته راشي، خو هغه کازلټیز مطلب مرګونه ځکه نه کاس کوي چې دوی ښکته داسې کار کړی چې بنکرې د اوسپنې تیخانې جوړې کړي، د پاسه پرې د اوسپنې د سټیل چتونه لګولي دي، نو سایرن په ټول ښارونو کې ووهلی شي، خلک راشي هغې ته دننه ور ننوځي، که چېرته یو راکټ دوه په خطا کې ختم راغلل نو دوی ته نقصان نه شي رسولی. نو هغه پوره سیکیورډ سیسټم دی د اسرائیل، د هغې د وجې نه هغوی ته هغه راکټ په اسانه باندې را رسېدلی نه شي. اوس ګوره د دې خبرې حل دا نه دی چې مونږه مسلمانان ویډیو وګورو او جذباتي شو، او اسرائیل خدا کار وکړو هغه کار وکړو، د ده خلاف را پاسي او سټینډ والی یو بحث شروع شي، خو که دا ویډیو د سوشل میډیا نه لږه غیبه شو د خلکو نه فلسطین بیا یادي بیا ایسم نه، صرف ویډیو کتل لږ وخت جذبات راوچتېدل واپس ورکېدل. نو دلته که ته خپل کامن سینس استعمال کړه چې ستا جذبات تا نه شي ډرایو کولی، ته که ډرایو کېږي پراپر پلان کې د انصاف او د امن نظام د الله تعالی دین په ځمکه باندې قائمې، د هغې دپاره به پوره د ټنډ دماغ د سوچ کې او پراپر پلان به جوړې، د هغې دپاره لازم دي په مسلمز باندې په مسلمانانو باندې چې دوی خپل ځان نمبر ون نمبر ون چې دوی خپل ځان ایجوکیټ کړي، دوی د له لعب نه ځان راوباسي او خپل ځان ایجوکیټ کړي. مسلمانان په دې کې ښه کافي روسته دي، دوی صرف په جذباتو کې خورا شي، خو چې باقي بیا ته په ریئل لایف کې وګوري هم دقه کسان چې کم په جذباتو کې راغلي دوی ډرامې ښه په شوق باندې ګوري، اوږدې اوږدې ډرامې په هغې کې انښتي او د هغې هیروګان سبق اغسته یو هغه شانتي کې کردارونه په ریئل لایف کې مدا کوي، دوی په پی ایس ایل کې خټ نښتي ټوله ورځ دوی په پی ایس ایل باندې خپل ټایم ضایع کړي، دوی په ټیک ټاک کې ښه ښکلي پراته دي، ټیک ټاک سکول کول د دوی ټایم پاس دی، مطلب دوی د دې ناډوله خبر نه دي چې دا مسله داسې شی د اسرائیل او د فلسطین په منځ کې، بس واده او ټکولي وینې او جذبات یې راوچت شو، نو په جذباتو باندې نه فیصلې کېږي نه دنیا ته خپل طرف ته راړولی شي او نه ته دنیا پوهولی شي، دنیا چې پوهه د علم په ترو باندې پوهې او علم دوی حاصلوي نه. زه دا د ګرانټۍ سره وایم ستا هر یو کس ته چې څوک د پی ایس ایل چوکانی د پی ایس ایل د کلاړیانو نمونه به ورته د هغوی کورونه د هغوی مسایل د پلانکي کلاړي پکې د انډیا د جینۍ سره دا چلو شو هغه چلو شو په نیوز کې به هم ګرځي، دا به ورته یاد دي. د فلمی اداکارانو د ډرامو اداکارانو د ډرامو نمونه دا به ورته خټ اټیا دي، خو که تا ورته وي چې خپل هیسټري د مسلمز هیسټري داسې کار وکړه چې د یو پنځو صحابه کرامو بایوګرافیز راته ووایه، پنځم دته نشي ویلی، سیرت النبی به د نه کتلی، خلفای راشدینو دور څنګه تېر شوی به دې نه کتلی، دی به سبق ته څه نه زده کوي، دی به لا اینډ آرډر باندې او هغه په شریعت کې دننه په هغې باندې ځان پوهوي چې کم لاس په کار دی او څنګه به د هغې آرډر ورکول غواړي فالو کول غواړي، په دې باندې به دی څه پوه شي. نو د دې مطلب دا دی چې هی از ناټ پراپرلی ایجوکیټډ، او ایجوکیشن دلته کې دې څه ته ویل، ایجوکیشن دې ته ویل چې یاره داسې کار دی چې کوه که پی ایس ایل ګورې که ډرامې ګورې که ټیک ټاک یې ګورې که خپل ټایم پاس کې په فیسبوک او په سوشل میډیا او په انسټاګرام په سکرولینګ باندې که په واټسایپ باندې میسجونه کې که هر څه کې، تعلیم دا دی چې لاړ شه د یونیورسټۍ نه ډیګري والا بس، یا ډېرې نمبر یې والا په یو بورډ کې بس، پوزیشن یې والا چې یو اډونر ته میلاو شي بس، نو دے آر ناٹ ریئلی ایجوکیٹڈ. په ایجوکیشن باندې فوکس پکار دی، په سائنس او ټیکنالوجي باندې فوکس پکار دی، دی ته به سا اخلي ښه په دمه باندې په دمه زړه باندې پوره پلان د 100 کالو د 50 کالو د 100 کالو داسې پلان به جوړوي، د هغې نه بعد ته په دنیا کې یو پاورفل امیج جوړولی شي، چې پاورفل امیج جوړولی شي د جرګمار په حیثیت باندې ته په دنیا کې راښکاره کېدلی شي، فیصلې کولی شي، د امن نظام د الله تعالی دین په دنیا باندې قائمولی شي. پوینټ نمبر ون، اوس ګوره په دې کې ته دا خبره کولی شي چې یاره دا خو په ډېر ښه ټایمه دي، د جذبات کې چې انسان راشي که نه دی صبر نشي کولی، دقې ته الله تعالی په قرآن مجید کې ګوره په سورۀ نحل کې الله تعالی وایي که نه ان اعبد الله واجتنب الطاغوت، د الله تعالی عبادت وکړئ او د طاغوت نه بچ شئ، په طاغوت کې هر هغه بت پرستی راځي چې کوم انسان په دماغو کې ځان له جوړ کړی دی او په الله تعالی باندې هغه یقین لږ غونتې کې د هغې د وجې کم شوی دی، ټول په طاغوت کې راغلل، هغه د خپل نفس غلامي په هغې کې راتلی شي، په هغې کې د زیاتو پیسو لالت راتلی شي، په هغې پسې در په در خاورې د په سر په پیسو پسې سړی ګرځي هغه راتلی شي، په هغې کې مختلف کارونه راتلی شي، په هغې کې یو دام راتلی شي چې د انسان په سایکي کې یو دا خبره پرته ده زما وروره چې دی وایي چې زه یو کار کوم چې به زر زر دې وشي، به زر زر دې ما ته رزلټ راشي، په دې کې صبر نشته دی،
دام یو قسم له تاغوت د دقت ختمول د پر الله تعالی بار بار په قران مجید کې د صبر ذکر کوي او ور سره دا وایي چې ان الله مع الصابرين وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر پر ځای کې د صبر صبر باسي نو په د مزل باندې خو په پراپر ایجوکیشن باندې په قلاره قلاره ساخله په قلاره قلاره مخ کې زی خوب چې پراپر لیت روانې چې په له لاب کې مبتلا نشي د ټیک ټاک او ستا ذهن هغه ته تاو نشي ستا ذهن سوشل میډیا خراب نه کی هغه ته کنټرول نه کی ستا ذهن پی اس ال وغیرہ کنټرول نه کی ته په پراپر ایجوکیشن کې روانې ستا پلان چې کم د 50 کالو ده پوره په هغه کې مبتلا او ځان سره خپل قوم په هغه کې مبتلا تا روان کړي په هغه کې د بیزی روان کړي نو دا ایجوکیشن د مسلمانز لپاره مچ مور امپورټنت دی تک يهوديان ته وګوري دا د چي دومره مضبوط شوی دي کنه اسرائیل نه اکدم نه دي مضبوط شوی د دې ډایاسپورا ته وګوره د ډایاسپورا نه بچ دي کوم خواريان کړي دي کنه واپس یو ځای راتلل د لپاره هم بس تا دماغ وړه اسرائیل هم چې کله په وجود کې راغلی دی کنه نو د وجود د 1948 کې راتلل نه بعد داسې لس کال نه دي شوی چې د پکې جنگ نه دی کړی د لبنان سره د جنگونو راغلي سويس کینال کرایسس په هغه ټیم کې راغلي د انډیپندنس ځان لوارو پار ځای کې د جنگ ډنګ راغلی دی نو دوی خو کافی خواري کړې ده سایه اغستې وه په قلاره قلاره ځان مضبوط کړی دی مضبوط شوي نو دقې شانتې کې پراپر ایجوکیشن د هغې سره پراپر پلانینګ دا کول پکار دي نو په دې طریقه باندې یو قوم مضبوطېږي یو خبره شوله بله خبره دا ده چې په دې ایجوکیشن کې مسلمانانو له یو سوچ دام پکار دی که نه چې دوی ځان د سیکټریانیزم نه بچي ګوره زما د ذهن ته اوس نور بلا خبرې راځي خو دا دوه پوینټ زمین دي په دې ځای کې ډسکس کول غواړم لازمي سیکټریانیزم مطلب زما د فرقواریت نه دی چې مسلمانان ځان د فرقواریت د اور نه راوباسي زما وروره دو عرب دي په دنیا کې دو عرب خو هیڅ د کار نه دي پیغمبر علیه السلام او حدیث وکنه او صحابه کرامو ته ویل موږ په تعداد کې کم یو وایي تاسو په تعداد کې خسې وایې خو مثال به هم د سمندر د زکي هغه د سمندر د زک مثال دی ای د یو بل سره اړم شوي دي په کافر سره خو پرېږده دوی په یو بل باندې میزایل ورداغول غواړي خو شته دی وسنه همدا یو بل اینو ته تګي ناستي لرې پسې مزه په دې روژه کې ځان نه ګیر چاپېره وګوره چې څنګه بحثونه شروع دي تراویح شته دی که نشته دی اته رکاته دي که لس رکاته دي نفل عبادت دی سنت عبادت دی فرق پکې څه دی مستحب په سنت کې څه فرق دی شته دی که نشته دی په دې کې فرق فرض عبادت او نفل عبادت دی که په منځ کې نور عبادت شته دی مړه بلا خبرې په دې یو روژه کې دومره ډسکس شوې زه دا نه یم چې نه دي ډسکس کول پکار دا ډسکس کول لازمي پکار دي دا انټلیکچوالیزم دی د دې سره انټلیکچوال تاټس ډېر په های لیول سره به برځي خو ډسکس کولو د حده پورې د اختلاف د حده پورې مزه کوي خو که نه د ممبر نه دا خبرې شروع شوې چې دا پکې قادیانی شو ځکه چې د تراوی ونه منلې دا پکې کافر شو دا تیو باسي او یا د یو بل د مرګ سلاګانې شروع کړي چې یاره زه به په تا باندې درځم دا چل بدل کوم هغه چل بدل کوم د کفر فتوې پکې لګول شروع شي نو دا خبره داسې حتی لاړه ده چې کوم یو موټی کېدلو که نه هغه یو موټی کېدلو نه مونږ راوغورځېدلو د تسبو د دانو تار وشلېد او دانې ډسپر په ځمکه باندې خورې ورې پرېوتلې نو بیا زمونږ مثال دا کې د سمندر د زګ د مونږ د کار یعنې نه یو د هغې وجه صرف فرقواریت دی اوس به ته وایي چې یاره صحیح ده د دې حل څه شی دی فرقه پکې کومه فرقه صحیح ده کومه یو افعال وکړو په کوم ځای کې مونږ ټول یو موټی کېدی شو نو د هغې ګوره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخکې نه د هغې پرډکشن هم کړی او حال یې هم درته ښودلی دی د خطبة الوداع په موقع باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپله فرمایلي چې زما نه بعد به تاسو فرقواریت اینی خو یاد ساتئ دا دوه څیزونه دا فالو کول دي یو د الله تعالی کتاب یو د الله تعالی د رسول سنت خبره ختمه اوس په ځینې اختلافي مسائل راځي ته په دې کې ویلی شي چې یاره په دې کې چې کومه خبره په حدیث او په قرآن کې نشته دی نو هغې د اجماع او اجتهاد طرف ته مونږ ځو صحیح ده په هغې کې بیا اختلاف راځي خو اختلاف صرف د اختلاف د حد پورې باقي به یو بل ته رونه وي یو موټی به ودرېږي که نه ودرېږي او دقه شانتې په فرقواریت کې دومره جور ځي چې په یو بل باندې د کفر فتوي یا د یو بل د مرګ دعوي کې نو په تا باندې به عالم کفر دقه شانتې کې طاقت وري ځکه چې پیغمبر علیه السلام دام حدیث دی چې عالم کفر بیا یو ملت دی تیر ځل دغه انډیا یو پنډت لګیا نو چې مونږ ټول عیسایانو له یهودیانو له د ټولو له رایو ځای کېدل په کار دي د مسلمانانو خلاف چې دوی کوم جهاد کوي د هغې خلاف کار کول په کار دي چې دا مونږ ختم کړو حقیقت دی چې کفر بیا یو ملت دی نو دا اور د مسلمانانو نه ختمول غواړي پراپرلی ایجوکیټ کول غواړي د فرقواریت اور ختمول غواړي د له لعب نه راایستل غواړي د نفس د غلامۍ نه راایستل غواړي پراپر پلانینګ دا هغوی په دماغو کې ورکول په کار دي چې د هغې یوت سره دا غم په حقیقت کې پیدا شي الا بددي حل پراپر روزي په دنیا باندې به با امن قائمي جزاكم الله خيرا واحسن الجزاء.